سلامونه لالمار او طلو نیوز خد نن شپې خبری ساعت ته شرغ لاس نن چهارشنبه د دلو میاشت نهمه او د میلادي کال د جنوري میاشت نه ویشتمه نیټه کې دي. په پیل کې د مهمو خبرونو سرټکی. د افغان ځواکونو په سوانتوکو کې د پراخ فساد په اړه د سیګار ادارې اندېښنه. د ارګ لخوا د بهرنی چارو وزارت د سرپرست له ټاکنې سره د اجرا ریاست مخالفت. ایره به خاطر حفظ نظام میکنیم، به خاطر حفظ ثبات میکنیم. اگر او باز به مذاق از اونا خوش نمیخوره و بهانه دیگه به دستشان میده و کار خودشان است. د ولسی جرګې په ټاکنو کې د فساد دوسیو پر بې پروایی د لوی څارنوالۍ تورنیدل. بالاخره به محاکم راجع شود و محاکم علل ساویه و در مطابقت به قانون تصمیم خود داشته باشند. د کورنی تولیداتو لپاره د بازار نمندنه او د کروندګرو پر وړاندې لوی ننګونې. او د ټرمپ لخوا د فلسطین د سولې طرحې په اړه د اسلامي هیوادونو سختي نیوکې. قدر من اورید لیدونکو بیا هم شرغ لاس توسم د خبرونو بشپړ جزئیات زنیامات روان. د امریکا د بیا رغونې ځانګړې اداره یا سیګار وایي د افغان ځواکونو لپاره د سوانتوکو 50 په سلو کې یې ورکېږي. د دغې ادارې مشر جان سوبکو د امریکا کانګریس ته ویلي افغانستان کې فساد تر ټولو لوی ستونزه ده. د نوموړي په خبره په افغانستان کې باید د امریکا د مرستو جدي څارنه ترسره سي. جان سوبکو خبرداری ورکړی که له افغانستان سره نړیوالې مرستې بندې سي دغه هیواد به له پښو وغورځي. د افغانستان د بیارغونې لپاره د امریکا ځانګړي څېړونکي د امریکا کانګرس په یوې کمیټې کې ویلي چې فساد په افغانستان کې لوړې کچې ته رسېدلی او د دغې هیواد اقتصاد هم مخ په خرابېدو دی. جان سوبکو زیاتوي د افغانستان امنیتي وضعیت مرګونی بندښت ته ورته دی او فساد هم په دې هیواد کې خپل اوج ته رسېدلی دی. د سیستیکا یا د افغانستان د امنیتي لیګ د ګډې قمندانې مخکینی رئیس داسې اټکل کړی چې 50 سلنه نفت چې موږ یې افغان ځواکونو ته ورکوو ورکېږي، یعنی فساد د پام وړ یوه ستونزه ده. جان سوبکو په دې باور دی چې له افغانستان سره د امریکا پر مرستو د څارنې نشتون دې ته ورته دی چې له دغې هیواد سره ټول مرسته شوي ډالر او یورو د کابل په مسوس سلولارې کې کوټه او ور ورته شي. که چیرې موږ خپل ځواکونه وباسو، یو شمېر وایي چې د افغانستان وضعیت به خراب شي، خو که چیرې زموږ مرستې پرې شي، تر ټولو بد وضعیت چې افغانان به ورسره مخ شي دا دی چې افغان حکومت به سره وپاشل شي، ځکه د افغانستان څه باندې 70 سلنه بودیجه د امریکا او نورو مرستندوی هیوادونو له لوري برابرېږي. این نهادها نتونستن که شفافیت لازم را در پروسه تدارکات و همچنان در پروسه عملی ساختن قراردادها و پاسخگو ساختن قراردادها و همچنان نظارت از استفاده تیل در ادارات این سیستم به میان بیارن. تا یک سال گذشته مبارزه جدی با فساد در وزارت امور داخله صورت گرفته. تنها در بخش تدارکات، لوجستیک و تأمینات 3 میلیارد افغانی در همین سال صرف جوی شده. لدی سرسام د امریکا زین قانون جوړون کی هم د افغانستان د جګړې د اوږدېدو لامل ناخوښه دي. اوس افغان حکومت د دغه هیواد په څه باندې نیمایي برخې اداره نه لري او تر ټولو بده دا ده چې اوس طالبان 6000 فعال جنګیالي لري. زه باور لرم چې ولسمشر ترامپ په سولې بهیر کې رښتینی پرمختګ راوستی دی او موږ باید اجازه ورکړو څو دغه پرمختګ پایله ورکړي، او که چیرې د هغې معنا د جنګ ختمېدل وي باید له هغې ملاتړ وکړو. په افغانستان کې د امریکا پر جګړې څه باندې 180 میلیارد ډالر مالی لګښت راغلی او په دې جګړې کې شاوخوا 2400 امریکایي سرتیري وژل شوي او څه باندې 60000 نور یې ټپیان شوي دي.
د امریکا متحده ایالاتو پوځ له افغانستان سره د هغو الوتکو او پوځي څرخکو شمیر راکموي چې ژمنه یې ورسره کړې وه. پنټاګون په یوه تازه رپورټ کې ویلي دوی له افغان پوځ څخه د 122 الوتکو او پوځي څرخکو ژمنه کړې وه، خو د افغان پوځ عملیاتي اړتیاو ته په کتو اوس د ژمنه سویو الوتکو او څرخکو شمیر یوازې 13 ته راکښته کوي. په داسې حال کې چې د امریکا پوځ په 2014 میلادي کال کې ژمنه کړې وه چې تر 2040 کال پورې به 195 بلک هاک او 22 AC-208 ډول الوتکې افغان هوایي ځواک ته ورکړي، خو د پنټاګون وروستی رپورټ ښیي چې یوازې 53 بلک هاک 4 او 10 AC-208 ډول الوتکې افغان هوایي ځواکونو ته په پام کې نیول شوي دي. پنټاګون ویلي د افغانستان د هوایي ځواکونو د عملیاتي اړتیاوو له ارزونې وروسته دا پریکړه شوې ده. تا بعد در حدود 130 بارش آمدن و 130 بار دیگه مانده، هلیکوپتر مانده که در آخر همی طرح کمری شوند، آخر همی لوای ویژه یا 777 کس ای را هم می پوشانند. در پنتاگون در رپورت لمخی افغان هوایی ځواکونه اوس 206 الوتکه او 4 لریم. لدی جمله 103 پیت الوتکه او 4 په افغانستان کې دي او نور الوتکه او 4 افغانستان ته در رالیږ دولو او یا هم در رغولو په حال کې دي. له 206 الوتکو څخه 130 سی ډوله، 40 سی 207 ډوله، 10 AC-208 ډوله، 15 A-90 ډوله، 45 MI-10 ډوله، 49 MD-310 ډوله او 45 نوري UH-70 ډوله یا بلک هاک چورلکی دیم. جنگ چیریکی است. اگر ما یک کندک قوی هلیکوپتر یا یک غوند قوی هلیکوپتر که 40 هلیکوپتر میشه، 44 هلیکوپتر ما داشته باشیم، شما باور کنیم بر کل افغانستان کافی است. خو افغان حکومت لا کابل سره د پنټاګون مرستې د پام وړ بولي. تیاره جدید ساخت امریکا بزرگترین فرصت خود داشتیم، کارایش در جریان است. د امریکا د طرحې له مخې تر 2040 کال پورې به د افغانستان په هوایي ځواک کې د روسي الوتکو پر ځای امریکایي الوتکې فعالیت کوي. اجرا ریاست د بهرنیو چارو وزارت لپاره د نوي سرپرست وزیر ټاکل کیدل د ملي یووالي حکومت د هوکړې خلاف کار بللی دی. اجرا ریاست په ټینګار سره ویلي د ملي یووالي حکومت د هوکړې له مخې د بهرنیو چارو وزارت چوکۍ د اجرا ریاست ونډه او د سیاسي معینیت چوکۍ بیا د ارګ ونډه ده. تر دې وړاندې اجرا ریاست ویلي د ارګ د وروستیو ګمارنو په غبرګون کې به نوموړی هم په دولتي ادارو کې پر نویو ګمارنو کار وکړي. یو شمیر سرچینو بیا ویلي اجرا رئیس اوسمهال د نویو ګمارنو د لیست په ترتیب کولو بوخت دی. له اشرف غنی د عبدالله عبدالله له وروستیو هغو نیوکو چې هغه د سولې او حکومتولۍ په چارو کې د ارګ خپل سری بولي د درې ورځو په تیریدو سره او ځینې سرچینې وایي اجرا رئیس د هغو کارونو پر څرنګوالي بوخت دی چې باید په دې برخه کې ترسره کړي. ایره به خاطر حفظ نظام میکنه میخواره، به خاطر حفظ ثبات میکنه میره. اگر او باز به مزاق از اونها خوش نمیخوره و بهانه دیگه به دستشان میته و کار خودشان است. بدانند که نتیجه اجراعات یک طرفشان چی است. په ورته وخت کې سرچینې وایي چې له څه مودې رئیسې د لوړپوړو دولتي چارواکو د ساتنې ځواکونه چې تر دې مخکې د اجرایه رئیس د یو شمیر پروګرامونو د امنیت خوندیانې مسؤلیت پر غاړه وو، اوس دغه کار نه کوي. دا هغه څه دي چې عبدالله عبدالله څو میاشتې مخکې د هغه له پیله خبر ورکړی وو. به مسئولین رجال برجسته گفتن که شما حق ندارین که امنیت لوجرگه را خیمه را تامین کنه. دیشب متوجه شدید؟ ولسمشری مانی په دې اړه څه نه وایي، خو د اجرا رئیس ویان د تلو نیوز د سې شنبې په شپې په یوه خبري پروګرام کې هغه څه چې د ملي یووالي حکومت په وزارتخونو کې د چارواکو ونډه اخیستل بولي یادونه کوي. امنیت سیاسی معمولا مربوط تیم رئیس جمهور بود و در گذشته اونا کسی را معرفی شما کرده بودن، وزیر مربوط ما. حالا هم اونا یک از معاونای سیاسی را که به هر دلیلی آوردن و امرایش جور نیامدن برطرف کردن. لدی سرسم د ملی شورای شمیر غړي په اوسنی وضعیت کې د ارګ او اجرا ریاست ترمنځ دغه شخړې اندېښمنوونکې بولي.
در غوچ د انتخابات موضوع معلومه نه ای، انتخابات لن شوی نه ای، رئیس جمهور حق نه لري چې خپل سر مقرره وکړي، چون دلته د وحدت ملی تفاهم نامه دوی منځ کې وجود لري. په دې باندې رئیس جمهور دغه صلاحیتونه نه کمیږي. ډاکټر صاحب عبدالله دیم راوغړي، نور رهبران دیم راوغړي، ګوندونه دیم راوغړي، سیاسیون دیم راوغړي، په ګډه باندې دي عام د صلح لپاره یو میکانیزم برابر کړي او هم تقرر او تبادل او دادیم د ډاکټر صاحب عبدالله سره په مشوره وشي. د ملي والی حکومت په دوره کې ارګ او اجرا ریاست په وار وار په کارونو کې یو بل سره مخالفت کړی دی. دغه مخالفت د اشرف غنی او عبدالله عبدالله ترمنځ د لاسلیک شوې هوکړې د دواړو لورو د ژمنتیا پر څرنګوالي راڅرخېده. پر ټاکنو د څار یو شمېر بنسټونه وایي د ولسي جرګې د ټاکنو په تړاو له 15 میاشتو تېرېدو وروسته لا هم لوی څارنوالۍ نه ده توانېدلې چې په یادو ټاکنو کې د فساد دوسیې ورستۍ کړي. د څار بنسټونه په دې باور دي چې په ټاکنو کې د فساد دوسیو د څېړلو په وروستیوالي سره خلکو پر عدلي او قضایي ارګانونو او دغه راز پر ټاکنو خپل باور نور هم له لاسه ورکړی دی. پر ټاکنو یو شمېر څارونکي بنسټونه وایي په انتخاباتو کې د فساد د تورونو له ډېری دوسیو سره سیاسي چلند شوی، چې دغه کار خلک پر ټاکنو او همداراز عدلي او قضایي بنسټونو لا زیات بې باوره کوي. بالاخره به محاکم راجع شوه، تا محاکم علل سویه و در مطابقت به قانون تصمیم خود داشته باشند. باورمند به این بودیم که واقعا اگر به صورت درست به قضایا رسیدگی می شد، حتی باید در چهره هایی که به پارلمان افغانستان راه پیدا کردن هم تغییرات بسیار گسترده ای می آمد. لابل خود افغانستان درونتیا بنسټ په افغانستان کې د 1399 کال د تلې د شپږمې په پارلماني ټاکنو کې د فساد تورونو دوسیو په وروستي کولو کې د ځنډ لامل د سالم مدیریت نشتوالی او له دغو دوسیو سره سیاسي چلند بولیم. ای پرونده ها را ما میبینیم که با بیطرفی و بر اساس قانون و با مدت زمانی که در قانون برشان تعیین شده، در نبود یک سیستم قضایا ملاحظات سیاسی در اینجا اعمال شده. خوله یه سران ولی وی دغه دوسیه یو ځل محکمه ته لیږلی، خو محکمه د لا زیاتو معلوماتو د ترلاسه کولو لپاره دا دوسیه بیرته لوی څارنوالۍ ته لیږلی دی. به نسبت ای که محاکم در زمینه یک سلسله معلومات بیشتر مطالبه کردن، دوسیه به څارنوالۍ مجددا مواصلت ورزیده و به هیئت تحقیق سپرده شده. تا چند روز محدود این هیئت تحقیق باید او خلاها و نواقص مجددا تکمیل و دوسیه را غرض فیصله شرعی و قانونی به محکمه مربوطه بفرستند. د ولسي جرګې په تیرو ټاکنو کې د فساد او درغلیو د تورونو په دوسیو کې په لسګونه تورونه له هغې جملې د ټاکنو د نوماندانو د رایو زیاتول یا کمول په تیرابیه په بدخشان کې دیم. این نقض قانون است و این فساد است و در این خصوص متاسفانه که ما قضایایی را داریم در محاکم و در څارنوالۍ که با همچو حالات روبرو است. خو په کونړ کې د ولسي جرګې ټاکنو د نوماندانو د رایو د زیاتولو یا کمولو په جرم د ټاکنیزو کمیسیونونو لس پخوانی غړي هر یو په 2.5 تر 15 کاله بند محکوم شوي دي. لال بیبی چې خپل بدن د میړه او میړه د کورنۍ له لورې په شکنجه کولو سره سخت زخمی سوی، اوس له خوارځواکۍ سره مخامخ او د زخمونو له سختو دردونو کړیږي. ډاکترانو ویلي نوموړي یوې ځانګړې ساتنې او ښه خوراک ته اړتیا لري. لال بیبی چې اوس د درملنې په موخه کابل ته راوړل سوي، وایي د دې خاوند او خسرې باید محاکمه سي. شاو خوشل ورځی تر درملنې لاندې وه، خو لا هم د لال بیبی ټپونه تازه دي او هر ورځ پانسمان کیږي. هغه له ډېره درد رنځیږي او د ناسیوپاستي ځواک نه لري، خو اوس د یوې پښې د پرې کېدو ګواښې رفع شوی دی. ډاکتران یې روغتیایي وضعیت دومره ښه نه بولي او زیاتوي چې نوموړی له خوارځواکۍ سره مخ شوې ده. لال بیبی وایي چې غواړي خپل مور ته ورشي. یا مور یې راواله کوی ولوهی پښې و لاسونه راڅنې وتړله بله پر کیبل یې ون پښې و لاسونه راڅنې وتړله بله په کیبل یې ولم پر دا پښو باندې بله پښې مې وپړس یخ واخیستلی وه بله وپړسېدلې بله دشن سوي. ولس کرنه لال بیبی د خپل ورور لپاره بدل شوې ده. هغه وایي چې دې واده ته راضي نه وه. طلاق شي میګرم ان بالا بنو هلته طالبان شریعت په پر وسي بالا بنو هلته شریعت په وسي یو شی به وسي بالا بنو هغه به یو غفره وشي. په ظاهره دغه روغتون د لال بیبی چې ټپونه ژور دي ډېر امکانات نه لري.
ډاکټران وایي چې د لال بی بی د بدن ځینې برخې جراحي عملیاتو ته اړتیا لري چې باید له افغانستانه بهر ترسره شي. سره که کم سیات چپ شوه بازو به خرج باز پشم پاسپورت ویزا دیگه پشم بگردیم و اگر تا وقتی که ویزا و پاسپورت ویزا خلاص شوه این یک در شفاخانه شخصی که بسیار خوب است از نگاه نظافت خصوصا دختر خرد از طفل است میگم زودتر که میکروب چیز نگیره اگر اونجا باشه بهتر است. لال بی بی شاو خوشل ورځی مخ کې کله چې روغتي وضعیت ډیر نازک وو د فاریاب ولایتي روغتون ته راوړل شو. نوموړې شاوخوا یوه میاشت د خپل خاوند خسور او خواښې له لورې وهل او ډبول شوې وه. هغه وایي چې خاوند یې په غورماچ ولسوالۍ کې د طالبانو له لورې نیول شوی دی. جنرال هیبت الله علیزی د 209 شاهین کل اردو د نوي قمندان په توګه معرفي سوی دی. د هیواد د ملي دفاع وزیر اسدالله خالد د نوموړي د معرفي کولو پر مهال ویلي د دوی وروستۍ هڅې به د امنیت د تامینولو په برخه کې د شمال د لویې لارې پرانستلو په برخه کې وي. خالد ویلي تازه افغان ځواکونو د بادغیس ولایت په بالامرغاب ولسوالۍ کې د وسلوال طالبانو یو زندان مات کړی او 2 شپېته کسان یې له یاد زندان څخه راخوشي کړي دي. د میل دفاع وزارت نوماند وزیر چې د 209 شاهین قول اردو د نوي قمندان د پیژندنې لپاره مزار شریف ته تللی وایي چې د هیواد په شمال کې د امنیت خوندینې لپاره هڅې کوي. اسدالله خالد په دې مراسمو کې له خپلو تازه لاسته راوړنو هم خبر ورکوي. یک زندان طالبا را د منطقه بالامرغاب بادغیس که وقتی که ما آمده بودم بالامرغاب یک مشکل کلان بود که هر لحظه در مطبوعات میشنیدین ماسر است و چی است و چی است. حال ما موفق شدیم یک زندان کلان را که 62 نفر از برادرهایتان در اونجا بندی بود شب گذشته بشکنانیم و بندی های به قلعه نو انتقال شده. خاغلی خالد ملی اردو سرتیرو او افسرانو ته په خطاب کې ویل چې طالبان پر سولې باور نه لري نو باید د ترهګرو پر وړاندې تر پخوا لا ډیر چمتو اوسي. از همه پیشتر صدای صلح را ما بلند کردیم و ای خواهش ماست، آرزوی قلبی ماست. متاسفانه دشمن با امو ابلگی و جهالتش به صدای ما جواب رد داد. د جوجدان او سرپل والیان وایي چې د دغو ولایتونو ځینې برخې د طالبانو په ولکه کې دي او د ملي دفاع وزارت له نوماند وزیر یې وغوښتل چې د یادو سیمو د آزادونې لپاره اغیزمن کارونه ترسره کړي. وسیع ولسوالۍ در محاصره دشمن قرار داره که ولسوالۍ مردیان، منګجیک و قرقین هست. امیدوار است راه های مواصلاتی از طریق زمین باز شود. ولایت سرپل یک ولسوالیشان در طول 4 سال بیش می شود به دست طالبان سقوط کرده. با آمدن شما قهرمانان و جنرال صاحبای جوان انشالله واپسگیری همی ولسوالی را هرچه عاجل اقدام کنیم. په دې منځ کې د 209 شاهین قول اردو نوی قمندان ژمنه کوي چې د خلکو د امنیت خوندینې لپاره به لا هڅې وکړي. د شمال شریف و خلکو ته، د دوی استازو ته، ستاسو د امنیت تامین زموږ لومړۍ دنده ده. ستاسو سربازان به د شپې او د ورځې ستاسو په خدمت کې او ستاسو امنیت به تامینوي. نوموړی په داسې حال کې د 209 شاهین قول اردو د قمندان په توګه معرفي شو چې د بلخ، سرپل، سمنګان، جوزجان او فاریاب ولایتونو اوسیدونکي د ناامنیو له پراخېدو اندېښمن دي. کمانډو ځواکونو د یو لړ ځانګړو عملیاتو پر مهال د بادغیس په بالامرغاب ولسوالۍ کې د وسلوال طالبانو له یو زندان څخه 2 شپېته کسان راخلاص کړي دي. ملي دفاع وزارت ویلي د عملیاتو پر مهال 15 وسلوال طالبان له وسلو سره یو ځای نیولي او یو شمېر نور یې له افغان ځواکونو سره په نښته کې ټپیان سوي هم دي. له دې سره مهاله د بادغیس ولایتي چارواکي له زندان څخه یو شمېر آزاد سوي کسان هغه امنیتي سرتیري دي چې له تیرو 2 کلونو راهیسې د وسلوال طالبانو په بند کې پراته وه. دغه سرتیري د افغان کمانډو په ځانګړو عملیاتو کې د بالامرغاب ولسوالۍ په بوکن سیمه کې د طالبانو له بندخونې آزاد شوي دي.
شب گذشته که با دانیم با جمالیت شروع شده تا صبح عملیات بود. خوشبختان عملیات با موافقانه سپاری شده و دستاورد مثبت به دست آوردن و دو تقریبا دو دودی 562 نفر مکمل از زندان آزاد ساختن. میل دفاع وزارت پیوی خبرپانه که ویلی چه پا آزاد شوی سرتیرو که 55 میلی اردو سرتیری، ده کماندو سلور سرتیری، دو سرحدی سرتیری او یو پولیس شامل دی. همچون عملیات هایی که به خاطر بلند بردن مورال نیروهای امنیتی و تضعیف نمودن روحیه دشمن تاثیرات خاص خود داره، یقینا تاثیرات بسیار مثبت و مؤثر خود سر نیروهای امنیتی داره. مطمئن شدن که نیروهای امنیتی ما هیچ وقت اینا تنها نیستند. با ورته وخت کې د بادغیس امنیتی مسؤلین وایي په دې ځانګړو عملیاتو کې درې طالبان ټپیان شوي او 15 نوري نیول شوي دي. توقع ما همی هست که این عملیات های زمینی هم به پلو از اینا راندازی شه که ما بتونیم شاید بازپسگیری ولسوالی بالا مرقا با ساعت دیگه که در دیگه ولسوالی هست انشاءالله شما شاید به نزدیک زودترین وقت شاید بازپسگیری ولسوالی بالا مرقا خود بودیم. لدی سرسم ده بادغیس ولایتی شورا ده بالا مرقا ولسوالی ده بیرت نیونی پا مخه ده چانیز عملیاتو ده ترسر کولو غختنه کوی. نیروهای امنیتی ما از کابل آمدن، ما را بدون کدام صدمه، بدون کدام حادثه ما را نجات دادن از عمق دشمن. ما بسیار تشکر میکنیم، خوشحال هستیم. دوا دمان هم رسید، نان دمان هم داد، دمی حالت زخمی گریب که او روزی را که جلوی سگ با نادم قبول هم که سر ما تویش شبانه لط خوردگی استیم، لغت خوردگی استیم، گشنهی کشم پایای ما زنجیر بوده. د بادغیس د بالامرغاب ولسوالۍ له نږدې یو کال راهیسې د طالبانو په ولکه کې ده. د دغه ولایت سیمه ییز مسؤلین او اوسیدونکي وایي طالبان له بالامرغاب ولسوالۍ د شمال او لویدیز ترمنځ د یو دهلیز په توګه ګټنه کوي. د سولې عالي شورا یو غړی وایي افغانستان کې سوله راتلونکې ده، خو په جګړې او توندلارۍ سره دغه هدف نسي ترلاسه کیدای. د سولې شورا دغه غړی زیاتوي د امریکا متحده ایالات په افغانستان کې د یوې پایدار سولې لپاره له وسلوال طالبانو سره د یوې هوکړې په تړاو جدي هڅې کوي. بلخوا د مدني ټولنې یو شمېر فعالان وایي چې د هیواد وګړي باید په ګډه د سولې راوستلو لپاره هڅې ترسره کړي. دا سولې ته د رسېدو لپاره څه باید وکړو په نوم اووه اویا مخیز کتاب د مخکتنې لپاره ناسته جوړه شوم. بعضی از برادرای طالب ما که د قسمت رد سیستم انتخابی و جمهوریت بعضی نکات را مطرح میکنن، ما کوشش کردیم که اون نکات حلاجی بکنم و برای اقناعشان یک راه حل معقول و منطقی و شرعی پیشنهاد بکنم. په دغه ناسته کې د سولې د عالي شورا یو غړی وایي په افغانستان کې به هرومرو سوله راځي. نو د سولې مسله چې راځي دا صبر غواړي، حوصله غواړي، چا سره چې خبره کوي درناوی غواړي او عادي او نورمال چلند غواړي. موږ ټول د یو چتر لاندې سره راغون شو، هغه چتر چې زموږ په خپلو مټو ایجاد شوی وي، زموږ په خپله قربانۍ، لکه الٰه العالمین چې فرمایي چې د خپل رب په لاره کې مبارزه او جهاد وکړئ په خپل مال او په خپل نفس سره. داسې ښکاري چې له طالبانو سره د سولې خبرې د تاوتریخوالي د کمولو او اوربند ټینګښت د څرنګوالي په اړه له ځنډ سره مخامخ شویم. روښانه نه ده چې دواړه لوري به څه وخت یو ځل بیا خبرې پیل کړي. په هیواد کې له بشري حقونو د ملاتړ او بنسټ موندنې ښیي چې لا معلولین د هیواد په سیاسي برخه کې ډیره کمه ونډه لري او په ټولنه کې له ډیرې بې پروایي او دوامداره بې پامۍ سره مخامخ دي. له دې سره مهاله هیواد کې د بشري حقونو خپلواک کمیسون وایي حکومت تر اوسه پر خپلو هغو ژمنو چې په حکومتي بنسټونو کې به معلولانو ته ونډه ورکوي عملي کړي یا عملي ګامونه نه دي اخیستي. دلته په کابل کې یو شمیر دولتي او غیر دولتي بنسټونه په داسې حال کې چې د معلولینو د حقونو د ملاتړ په برخه کې له هڅو خبر ورکوي، خو زیاتوي چې لا هم دغه معلولین له ګڼو ستونزو سره لاس او ګریوان دي. جامع معلولیت خواهان صلح و امنیت و قطع جنگ و پایان خشونت و توسعه هرچه بیشتر دموکراسی و اعضای حقوق شهروندی همه شهروندان در قالب یک نظام سالم
و مردمی در کشورشان می باشد. اشخاص دارای معلولیت در صحنه سیاسی حضوری اندک دارند و به صورت مداوم مورد بی‌توجهی و بی‌مهری قرار گرفته‌اند. پدیم است که در افغانستان د بشری حقوقو خپلواک کمیسیون وای که څه هم د قانون او د حکومت د ژمنو لمخه د دولتي بنسټونو درې سلنه کارکون کې باید معلولین وي، خو په یادو بنسټونو کې د معلولینو شمیر ډیر کم دی. از اساسی ترین حقوق خود که حق آموزش و حق صحت هست تا حقوق دیگه که هست، حق کار، حق مثلا اشتغال، حق دسترسی به محیط سالم و محیط قابل دسترس برای تمام افراد داره مرض، حق سیاسی و تمام حقوق خود ما دوچار چالش هستیم. پا دین است که یو شمیر معلولین وای دوی نتوانن ندی او دی قانون لمخه حکومت مسئولیت لری چو دوی لپاره پا بلا بلا برخو که دیگردون فرصت برابر کری. معلول معیوب نیست. معیوب کسی است که به جامعه مضر باشد. دوست باشد، دروغگو باشد، قاچاقبر باشد، قانون شکن باشد، مال مردم خور باشد، او معیوب است. لدی سرسمد معلولینو په چارو کې د ولسمشر سلاکار وایي هڅې روانې دي څو حکومت په دولتي بنسټونو کې د درې سلنه معلولینو د ګمارنې په برخه کې کړې ژمنې عملي کړي. کار معلولیت کار یک روزه نیست. که شب ما خواب کنیم و صبح بگیم که کار معلولیت تمام است و تمام مسائلی که یا مشکلاتی که معلولین داره او دو یک شب و یک روز حتی دو یک سال ما حل کرده میتونیم. سرال دی چه دی معلولین و در ټولنیز مرکز نظر پختنه چه لشاو خوزر و معلولین سره دی خبر پر بنسرد جوره شوی داخی چه به هیواد که معلولین در گان و ننگون سره مخدی. خود اغا مرکز زیاتوی چه دی ولسی جرگه پر تاکنو که اتو معلولین و خپل زانون انماندان کری و او دو تنوی یاد جرگه تا لارو منده. په غور ولایت کې د خلکو اعتراضونه لسمې ورځې ته غځېدلي دي. لاریون کوونکو د عدالت او متوازنې پراختیا په شعار ورکولو سره لس ورځې وړاندې اعتراض پیل کړی او په دغه ولایت کې ټولې دولتي ادارې تړلې دي. اعتراض کوونکي خبرداری ورکوي که د دوی ستونزو ته رسیدګي ونه سي خپلو اعتراضونو ته به لا هم دوام ورکړي. هممهاله د غور والي ویلي د اعتراض کوونکو غوښتنو ته د رسیدو په پار به نږدې راتلونکو ورځو کې له مرکز کابل څخه یو هیئات غور ولایت ته ولېږل سي. د غور ولایت د اوسیدونکو اعتراض نن لسمې ورځې ته ورسېد. د لسمې ورځې په اعتراض کې دا ځل ښځې هم د فیروزکو ښار سړکونو ته راووتې او له نورو اعتراض کوونکو سره یو ځای شوې. لاریونوال د عدالت او متوازنې پراختیا له شعارونو سره له مرکزي حکومته غواړي چې ستونزو ته یې رسېدنه وکړي. خاطر که مدت 10 روز میشه برادران ما به خیمه تاثیر شستن و اکثریت جان مری شدن و این درد جوانان باعث شده که تمام خواهر و پاک زد و عقل خود را که امام سرک و برق است در کنار برادران خود است چون به خواستاری عدالت شد. خواست مردم او طی 18 سال می بود که باید برق و سرک در ولایت غور داده شود، اما متاسفانه دولت مرکزی تا هنوز هیچ توجهی نکرده. غوریانو ته د سړک جوړول او برېښنا رسول یې مهمه غوښتنه ده او له حکومته غواړي چې غور ته د یو باصلاحیته پلاوی ورواستوي تر څو دوی خپلې ستونزې ورسره شریکې کړي. یک باری دیگر برای سران حکومت وحدت ملی تفهیم می نماییم که به مبنای مشمولیت حکومت ها در کارهای انجام تعداد تطبیق عدالت یکسان است. هر گونه قفلت در این امر می تواند پیامد های ناگواری را در سوال داشته باشد. ما خواهان عدالت اجتماعی و عدم تبعیض‌گرایی از دولت مرکزی در قبال مردم دور هستیم. لدی سره سم د غور والی وای چې د دغو لاریونوالو د غوښتنو د ارزونې په موخه به ډیر ژر یو پلاوی له کابل غور ولایت ته ورسیږي. رئیس جمهور تصمیم گرفته که یک هیئت فردا به ولایت غور بیه و این نشانه دوام اعتراضات مردم و همچنین تاکید اداره محلی بوده که باز انشالله تعالی هیئت با دست پر میه فکر میکنم که لاریونوال خبرداری ورکوی تر هغه چې د دوی پر ستونزو غور ونه شي خپلو اعتراضونو ته به همدار از دوام ورکوي.
په هرات کې هغه څلور ماشومان چې پر یو وخت یوې مور زیږولې وه دوه یې ژوند له لاسه ورکړی دی. هرات کې ډاکتران وایي یا د ماشومانو له دوه ورځې ژوند کولو وروسته نن د هرات په ولایتي روغتون کې ژوند له لاسه ورکړی دی. په هرات کې د نسایي ولادي روغتون مسؤلین وایي ماشومان له خپل وخت دوې میاشتې وړاندې زیږېدلې وه. ډاکترانو د مور او څلور واړو ماشومانو د ساتنې حالات تر دې وړاندې ښه بللی و. دا دو ماشومان له هغو څلور ګونو ماشومانو څخه دي چې د دوشنبه په ورځ د هرات په ولادي نسایي روغتون کې نړۍ ته راغلي. د نویو زیږیدلو ماشومانو مور په دریم زیږون کې یوه نجلۍ او درې هلکان نړۍ ته راوړي چې دوه یې د تنفسي ستونزو له امله مړه شوي دي. سهام به چرغولو بیدم اینه به طبیعی به دنیا آمدم. یعنی دوتای وضعیت اینه خوب نبود. یا که جیشه ساعت دو از دوینیم به جیشه یعنی فت شد یا که هم ساعت امروز ساعت هشتنی سلورگونی زیگونونه که همساری بلل کی ده هرات ده نسایی ولادی روختون دکتران وای ده دوگو ماشومان وزن لدول سوو چخه تر یو نیم زر گرام پوری ده چل وقت دو میشتی ورانده نره تراغی حیات داخل رحمی خور سپری نکرده بود، امکان حیاتیت از اونو خیلی کمه، البته با شرایط خاصی که در کشور ما و در شرایط خاصی که شفاخانه نسایی ولادی هرات داره، اینو تحت مراقبت های لازمه قرار گرفتن و دو تا از اونو به فاصله چند ساعت فوت کردن و فعلا دو تای دیگه زنده هستن. دغه ماشومان چی روغتیایی وضعیت در داد ور بلل شوه تر چارن لاندی ماهانه ممکنه که 20 تا 25 تفن اینجا داشته باشیم و تحت شرایط خاص اینجا مراقبت میشه توسط دستگاه یا اینکوباتورایی که اینجا موجوده و امکاناتی که موجود ما از اینا مراقبت میکنیم. دا په تیر یو کال که دوم زلده چه په هرات که وی مور څلورګونی ماشومان نړۍ ته راغلي. په هرات کې د تکواندو لوبډلو ترمنځ چې اته ښځینه لوبغاړي هم پکښې شامل دي ترمنځ سیالۍ پیل سوې دي. له دغو سیالیو څخه هدف د هیواد په کچه د تکواندو لوبډلې لپاره د غورو لوبغاړو په ګوته کول بلل سوي دي. په دغو سیالیو کې د تکواندو اووه لوبډلو ګډون کړی دی. په سیالیو کې ګډون کوونکو لوبغاړو ویلي دوی به وکولی سي چې په نړیواله کچه د هیواد لپاره ویاړونه ترلاسه کړي. د هرات ښار د تکواندو د اووه لوبډلو ترمنځ سیالۍ د میرویس صادق په جمنازیوم کې پیل شوي دي. دغه سیالۍ د هرات د ښځینه تکواندو لوبډلې او د هیواد تکواندو ملي لوبډلې ته د غوره څیرو د ټاکنې په موخه پیل شوي دي. در دو سال گذشته ما هم در رده سینی نوجوانان هم در رده سینی جوانان قهرمان کشور شده بودیم و وقتی این مسابقات میبینیم امیدواری ما بیشتر بزنیم میشه که هم میتونیم این مقام را حفظ بکنیم و هم تعداد زیادتر را معرفی به تیم ملی بسازیم انشاءالله. ځینې دغه لوبغاړي وایي چې ښه مهارتونه یې زده کړي او کولی شي چې په ملي او نړیوالو سیالیو کې ګډون وکړي. دوی ښځینه لوبغاړو ته د زیاتو امکاناتو د برابرولو غوښتونکي دي. ما کوشش خو کردیم انشاءالله شکر مدال تلار کسب کردیم بس این مسابقات و رای مسابقات تیم ملی میشیم به مرکز که بخیر اونجگام طلا بگیریم که بیرق افغانستان را به دیگه کشورها بالا کنیم. واقعا از خوشحال میشیم که مسابقات زیادی در می مثلا لیگ دخترها برگزار شه و اینا و خوشحال و بسیار خوشحالم که همین راند اول خود با موفقیت به پایان رساندم و منتظر راند دوم هستم. یوش میر نوری خزی بیا د دغو سیالیو د ننداری لپاره راغلی. دوی وایي که چیرې ښځینه لوبغاړو ته موقع برابره شي نو هغوی کولی شي د سپورټ په بیلابیلو برخو کې د هیواد درې رنګه بیرغ پوره کړي. هر چقدر که امکانات برای زنها بیشتر فراهم شود و زنها بتونه بیشتر در مسابقات اشتراک کنه همین باعث میشه که سطح مسابقات زنها زودتر بالا بره و باعث پیشرفت زنها در جامعه شود. خانم هم استعدادهایی داره که باید رو نمایان چنه که نباید این افکار در جامعه باشه که تو خانم ها نمیتونه رشد کنه، یعنی اگر امکاناتش باشه تشویق شود خانم ها میتونه در جاهای عالی برسه. د هرات د تکواندو ښځینه لوبډله د افغانستان اتله لوبډله ده. د هیواد د تکواندو د ښځینه لوبډلې ډېرې غړي د هرات له لوبغاړو دي. د هرات د تکواندو فدراسیون مسؤولان زیاتوي چې د دغه ولایت یو شمېر لوبغاړو په تیر یوه کال کې د تکواندو په نړیوالو سیالیو کې څو مډالونه هم ترلاسه کړي دي.
نړیوال خبرون تشرغلز د منځنی ختیځ لپاره د ترامپ د سولې طرحه په نړیواله کچه له بیلابیلو برګونونو سره مخامخ سوې ده. د فلسطین، ترکیه او ایران مشرانو یا د طرحه نه منونکي بللې ده، خو ډونالډ ترامپ ویلي د فلسطینیانو لپاره به دغه وروستی فرصت وي چې یو خپلواک هیواد جوړ کړي او سولې ته ورسیږي. خو فلسطیني وګړو بیا ویلي یا د طرحه د اسرایلو په ګټه ده او هیڅکله به یې ونه مني. دغه د فلسطین د ولسمشر او نورو فلسطینی ډلو د منځني ختیځ لپاره د ډونالډ ترامپ د سولې طرحې ته ځواب دی. الف مره لا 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 لصفقه العقد. دغه طرحه د سې شنبې په شپه په هغې ناسته کې وړاندې شوه چې د اسرائیلو لومړي وزیر هم پکې ګډون درلود، خو فلسطیني مشرانو بیا هغه تحریم کړی. د ترامپ دریز هم هماغه دی چې اسرائیل غواړي. د دغه لید له مخې بیت المقدس به د اسرائیلو د نوې شنې وړ پلازمینه پاتې شي. دا ډېره مهمه ده، د نوې شنې وړ. خو فلسطینیانو چې شرقي بیت المقدس د خپل هیواد راتلونکي پلازمینه بولي، د ډونالډ ترامپ له طرحې سره مخالفت کړی دی. یو شمیر فلسطینیانو د اردن سیند په لویدیځه څنډه کې د دغې طرحې پر وړاندې اعتراض کړی او له اسرائیلي ځواکونو سره هم نښتي دي. موږ خبرداری ورکوو چې د فلسطین خلک به اجازه ورنکړي چې دغه دسیسې بریالۍ شي. ټولې ټاکنې پر میز دي. اسرائیلي اشغالګر او د امریکا اداره به د راتلونکو ټولو پیښو مسؤولین وي. دا زموږ حق دی چې د اشغالګرو، د ټرمپ د دغې طرحې او هغو ټولو کسانو پر وړاندې چې زموږ د شتون، د بیت المقدس او زموږ د کډوالو مخالفین دي، مقاومت وکړو. د ټرمپ د طرحې له مخې د شرقي بیت المقدس ډېرې کمې برخې به فلسطینیانو ته ورکړ شي. خود فلسطین پر اشغال شوی زمکو باندې پر جوړ شوی یهودی میشتو خارګوټو به د اسرائیلو حاکمیت په رسمیت وپیژندل شي. د ترامپ دغه طرحه د ځینو نورو هیوادونو له مخالفه سره هم مخ شوی او په ترکیه کې یو شمیر خلکو د امریکا سفارت او کنسلګری پر وړاندې اعتراض هم کړی دی. چین کې په کرونا وایرس داخته سویو کسانو د مړو شمیر یو سلو دی دورش کسانو ته رسیدلی دی. چینی چارواکو ویلی زیات مړه سوي کسان له هوبی ښار څخه دی. له دې سره سره تر دا مهاله په چین کې تر شپږ زرو زیات کسان په دغه وایروس اخته سوي دي. دغه راز چینی چارواکو د کرونا وایروس ته 9000 نورو شکمنو پیښو پخلی هم کړی دی. امریکا، فرانسې، ایټالیا او جاپان خپل سلګونه وګړي د چین له بېلابېلو ښارونو څخه خپلو هیوادونو ته ورغوښتي دي. د سوری پاوز د مارتول نومان په ښار کې خپل پرمختګ ته همداراز دوام ورکړی دی. دغه پوز غوښتنه کړې چې د دغه ستراتیژیک ښار په نیولو سره به د ادلب ولایت ټولې سیمې چې ډیری برخې د حکومت د وسلوالو مخالفینو په ولکه کې دي له هغوی بیرته ترلاسه کړي. امریکا له نږدې دوو لسیزو وروسته له اسپنترز تلسکوپ ګټنې سره پایته کې ښودلی دی. پوهانو په دې تلسکوپ سره د فضا یو شمیر لوی جسمونه لکه د زحل سپوږمکۍ او ځمکې ته ورته و نورې سیارې هم کشف کړی دي. بیا هم ښه راغلاست. د سوداګرۍ او صنایعو خونه وایي د کورنیو تولیداتو لپاره د بازار نه موندنه اوس هم د دغه برخې تر ټولو لویه ننګونه ده. د سوداګرۍ صنایعو خونی مسؤلینو د خصوصي او عامه سکتورونو ترمنځ په یوه ګډه ناسته کې ویلي د کورنیو تولیداتو لپاره د بازار مندل لویه اړتیا ده، خو حکومت دا وایي د لایزونو، چابهار او لاجورد لایلارو پرانستل دې برخه کې د حکومت لوی لاسته راوړنې یادوي. په تیرو 15 کلونو کې دا د خصوصي برخې او حکومت ترمنځ یو 50 سمناسته ده چې د خصوصي برخې د ستونزو د اواري او د کورنیو توکو لپاره د بازار موندنې په موخه جوړیږي. د سوداګرۍ او پانګونې خونی مسؤلین وایي اوس هم د کورنیو توکو د بازار موندنې په برخه کې نیمګړتیاوې لویې کورنۍ ستونزې بلل کېږي. هنوز هم دسترسی سریع و مداوم به بازارها به عنوان بزرگترین چالش به جامعه سکتور خصوصی کشور محسوب میشود. په دغه ناسته کې د سوداګرۍ او صنعت وزارت سرپرست د بېلابېلو سوداګریزو لارو چارو لټول هغه لاملونه بولي چې په تیر کال کې د هېواد د صادراتو کچه څه د پاسه یو میلیارد ډالرو ته رسولې ده. امسال خوشبختانه از پاکستان هم میتونن از طرف دهاتی زوایی، از چابهار، از رای بجواد
از قطعان از روپیز دارستان کل از این راه های ترنسوسی اینا رو بار شدن از سالجوی دیمیتا و از او خاطر کنار یک میلیارد سالجوی لابل خود کرنه او مالداری خونی مسئولین له حکومت غوړی نړیوالو او د سیمه بازارونو ته د افغانستان د میوه او سبو د رسول لپاره باید روخانه او ګټور پروګرامونه عملی کړي. د تورخم بندر دروازه نن د څو ساعتونو لپاره د تګ راتک پر مخ تړل سوی و. د ننګرهار سیمه ییز چارواکي هم مني چې دروازه د پاکستانی پوځیانو له لورې د خلکو او موټرونو پر مخ د څو ساعتونو لپاره تړل سوی وه. خو د ماپښین له دوو بجو وروسته د پاکستان لخوا دروازه بیرته د تلو راتلو لپاره خلاصه سوې ده. د کابل کې د پاکستان سفارت هم دغه ستونزه منلې ده. د پنجرې شاته ولاړ کسان په دې باراني هوا کې په تمه دي چې د تورخم دروازه پرانستل شي. په دوه راکټ او په هغه باندې ګیټ بندوي. دا خو ظلم دی، دا جفا ده. خدای ته ګوره، نور یا دا ګیټ مکمل بند کوي یا خلاصه کوي. خبرهای متفاوت، یکدم میگم که بالای پستهای افغانستان و پاکستان جنگ شده، سربازای از او طرف کشته شده و بعضی میگم که یک موضوع سیاسی به خاطر تظاهرات. او بیا کلن گلخان چه ناروغه ده و غواړي د تداوی لپاره پاکستان ته لاړه شي، له سهاره تر ماسپښینه پورې دلته په تمه پاتې شوه چې تر څو د تورخم دروازه پرانستل شي. خدای راستي کمی چای چې کلی ادک کسې ناسته یم، ناری نسته راسره نه چې راته رای وړي او خپله جګېدی نسم. په ځنګلونه مې هم خوږي، سترګې مې هم تیاره ده، ګرځېدی نسمه. هغه خواته هغوی دا خبره موږ سره وکړه چې دغه راکټي برید شوی دی، نو موږ دغه په خپلو سترګو دا موږ تاییدو چې راکټي برید شوی دی، خو ساحه موږ ته نه ده معلوم چې د کومې ساحې نه دغه راکټي برید شوی دی. که څه هم د پاکستان له لورې د څو ساعتونو وروسته د تورخم دروازه بیرته پرانستل شوه، خو ویل کېږي چې لاره یوازې د مسافرو پر مخ پرانستل شوې ده. نن سهار د پاکستان لوري د تورخم دروازه د تګ راتګ لپاره په مکمل ډول باندې تړل شوې ده. نه هم مسافرین او نه هم بارونکي موټر کوي شي چې د تورخم په دروازه باندې تګ راتګ وکړي. تر اوسه پورې لامل هم نه ده معلوم چې پاکستان لوري ولې دغه دروازه تړلې ده، خو داسې ویل کېږي چې دوی د دې لپاره دغه دروازه تړلې ده چې دوی وایي د دوی پر یو پوسته باندې راکټي برید شوی دی، هغه څه تر اوسه په رسمي ډول باندې نه دي تایید شوی. عبدالحق عمری، تلو نیوز، تورخم. د آنلاین خدمتونو د شرکتونو او غوښتل سویو ځایونو ته د توکو رسوونکو شرکتونو یو شمیر مسؤولان وایي کاروبار یې د منځتلو له ګواښ سره مخامخ دی. په خبره د دوی له شرکتونو د توکو نه رانیول په پلازمینه کې ناامنۍ او د غلو له لورې د دوی د کارکوونکو وهل او ټکول د دوی د کارونو پر وړاندې لوی ننګونې دي. په پلازمینه کابل کې په وروستیو کلونو کې د آنلاین او تر کوره د توکو لیک پر خدماتو پانګونه ډیره شوې. خو د آنلاین شرکتونو د ځینو مالکانو په وینا په وروستیو میاشتو کې د ناامنیو د ډیریدو له امله له ګڼو ننګونو سره مخ شوي دي. ضیاءالدین هاشمي چې یو د هغو شرکتونو له مالکانو دی چې مشتریانو ته آنلاین او تر کوره د توکو لیک خدمات وړاندې کوي، وایي چې په تېر یو کال کې د دغه شرکت په خرڅلاو کې څه باندې 50 سلنه کمښت راغلی دی. خدمات دلایوری در افغانستان مشکلات عمده خود داره که یکی از مشکلات بسیار مهمش همین بخش ناامنی است که فعلا راهزنا زیاد شده و بسیار از اجناس که انتقال میدن یا به بهانه مختلف ازشان میگیرن. د دغو شرکتونو کاروبار د ښار له مرکز په لرو برخو کې ډیر زیانمن شوی دی. د دغو شرکتونو د مسؤولینو په وینا اوس اړدي څو د پلازمینې د ځینو برخو فرمایشونه رد کړي او یا هم له مشتري وغواړي چې د کابل یو امن او ډاډمن سیمې ته راشي او خپل اخیستل شوي توکي ترلاسه کړي. یو مسله موږ په قصبه کې درلودله، یو مسله مو په ارزان قیمت کې، یو قلعه شانان ورته وایي دلته کلی ده، دلته مو درلودله، یا هم په چاردی کې درلودله. داسې مسلې وي چې زموږ کارمان جنس وړی دی، حتی دغه موټر سکیل وهل شوی دی، جنس ته اخیستل شوی دی، پیسې ته اخیستل شوی دي، حتی د دوی په ډېر بد وضعیت ورسره شوی دی. خو د کابل امنیه قمندانۍ بیا د اونۍ په سر کې د قتل، غلاو او چپاولګرۍ په ګډون د بېلابېلو جرمونو په تور د څه باندې 500 کسانو له نیولو خبر ورکړی دی. خو بیا هم د ناامنیو له اړخه د پانګوالو او کابل میشتو اندېښنې کمې شوي نه دي. د سوداګرۍ او پانګونې خونې د معلوماتو له مخې
په تیر یو میاشت کې د پانګوالو د وژنې او یا هم د هغو د پیسو د غلاو نږدې دیرس پیښې له دوی سره ثبت شوي دي. په روان هجري کال کې د میدان وردګ ولایت کې له 820 زیاتې کوچنۍ پروژې تر لاس لاندې نیول سوي دي. د دغه ولایت والي د دغه ولایت په یو نامنه ولسوالۍ سید آباد کې له دغې ولسوالۍ څخه د لیدنې پر مهال ویلي چې د پروژو د عملي کولو او خلکو ته د ټولنیزو خدمتونو د وړاندې کولو په تړاو یې هر اړخیزې غوښتنې له مرکزي حکومت سره شریکه کړې دي او هڅه کوي چې دغه پروژې په ولسوالیو کې عملي کړي. د میدان وردګ ولایت چارواکي د دغه ولایت له سید آباد ولسوالۍ د لیدنې پر مهال وایي په راتلونکي هجري لمریز کال کې به څه د پاسه 40 پراختیایي پروژې په دغه ولایت کې عملي شي. هر عرصه کې زه شخصا د ولسونو په نمایندګۍ زه تضمین ورکوم چې هغه مرستندوی موسسات چې دي که دولتي دي که غیر دولتي دي موږ خواهش د دوی نه دادی چې راشي دلته د خلکو غږ د نږدې ځوار وي او سرویګانو ټیمونه در ولیږي هر ساحې او هر کلي ته د دوی د سروې ټیم تللی شي. لا بل خو د سید آباد ولسوالۍ یو شمېر اوسیدونکي له حکومته یو لړ غوښتنې لري. دا تنوي هم کال د موږ چې برق باید په ټولو کلیو کې یعنی د سید آباد په ټولو ولسوالۍ کې غځېدلی وی. متاسفانه چې د برېښنا ریاست د طرفه په دو ځای کې عملي هیڅ کار نه دی شوی. په ډېرو غوټو غوټو کلینیکو کې لابراتوارونه نشته، صرف د وینې د معاینې دپاره ډېر لرې خلک ځي په دغو واورو کې. د دغه ولایت اوسیدونکي وایي په تیرو 12 کلونو کې حکومت په نوموړي ولایت کې په پرمختیایي پروژو کار نه دی کړی. دوی د وردګو د چک د اوبو د بند ستونزه له دغو پروژو څخه ګڼي چې له کلونو راهیسې دغه بند له جدي ستونزو سره مخامخ دی. د سپورت له ډګره له دې وروسته د هیواد د آزادو سیالیو لوبغاړي کولی سي د آلمان هیواد په آزادو سیالیو کې ګډون وکړي. په دې اړوند د هیواد د آزادو سیالیو سازمان نن په کابل کې د آلمان د آزادو سیالیو له سازمان یا جی سی پی سره یو هوکړه هم لاسلیک کړې ده. د دغې هوکړې له مخې به د هیواد د آزادو سیالیو لوبغاړي کولی سي په کورنیو سیالیو کې له بریا وروسته د آلمان آزادو سیالیو ته لاره پیدا کړي. د هیواد د آزادو سیالیو فدراسیون یا AFC په آلمان کې د جی سی پی د آزادو سیالیو د فدراسیون له اساس سره په کابل کې یو هوکړه لیک لاسلیک کړ. د دغې هوکړې له مخې د آزادو سیالیو افغان لوبغاړي په کورني ابتدایي سیالیو کې له بریا وروسته کولی شي د آلمان آزادو سیالیو ته لاره عمومي. ما امروز شاهد تفاهم نامه و یا شاهد یک قرارداد هستیم که بین سازمان AFC و جی سی پی آلمان به امضا میرسه. البته بنا به متنا و مادای قرارداد ما میتونیم از این بعد قهرمانای توانمند با استعداد پر افتخار ما را از طرف سازمان AFC افغانستان و سازمان GCP آلمان معرفی بکنیم تا از او طریق و به خاطر درخششان در رقابت‌های GCP آلمان چهرهایشان و استعدادهایشان به سطح جهان معرفی شود. په ورته وخت کې د آزادو سیالیو ځینې لوبغاړي له هېواده بهر په سیالیو کې ګډون ډېر ګټور بولي. امیدوار سم ای پروسه تداوم پیدا بکنه تا بتوان حداقل همه جهانهایی که امروز استعداد دارن بتوانند در بزرگترین سازمان های دنیا خود نشان بدن. بر ما بشه جای خوشی هست که ما فایدرهای سازمان AFC و یک افتخار بزرگ همچنان به همه افغانستان است که ما استعدادهای خود و میتوانهای خود در سطح اروپا به مردم اروپا و مردم جهان به نمایش قرار میدیم. د هیواد د آزادو سیالیو لوبغاړي په وروستیو کلونو کې په څو نړیوالو لوبو کې ښه ځلیدلی دي. قدرمن لیدونکو له تاسو او خپلو ګرانو همکارانو څخه به مننه. خبري ساعت پر همدې ځای باندې پای ته ورسېدی. شپه مو نیکمرغه.